د جنکو پشان پکور او په ګودر کې نمرو په سنگرونو کې چینار چینار ځواني ماتو په سنگرونو کې چینار چینار ځواني ماتو خدای د کام دشمن میرات کا او نست او نابود نسل ذات کا تر زمون خاور په نجات کا او خدای مړون کې لاس مات کا څوک چې زمونږ پښتونخوا بربادوي شروع کوم په نامه د هغه المعز یعنی عزت وربخون کی جل جلاله پنوم حکومت یو حکومت نی خود دې سری جنډې د دې فقیر بابا پیروکارو لا الله په هر دور کې عزت ورکړي ګرانو مرګرو ز چونکه په خپل د پښتون سټوډنټ فدریشن په نمائندګۍ طلبه مها صدر پاتې شوی زه چېرته په تعلیمي ادارو کې د چا نه نه متاثره شوی خو نن دا خبره زه په ویاړ سره کوم او په جار کوم چې په تعلیمي ادارو کې دا زما لومبنی کس دی چې کوم د ګل آباد کالج پرنسپل دی چې داسې سړی ما ورې چېرته نه دی لیدلی بعضې زه چې کله صدر ما به دا خبره کوله چې نا چاهتے ہوئے بھی بعضې ګریوانونه داسې چې هغه جوړ شوي د لاسه چولو دپاره خو د ګل آباد ډېرو پښتنو بچو دا د دستار سړی دی دې درنه چېرته ازار نه شي او که دوی کله کله سیوا خبره هم کوي نو د ده به وړی که د بل چا نه وړی د ده وړی ځکه چې ده کې داسې نښې نښانې دي چې ډېر د پښتونولۍ یو پېره ده دپاره لاس وپاتې وه ډېره مننه مهرباني مونږ د خزان بادونه نیو چې سپرلي ماتو مونږ نسیمونه یو غوټې د سحرګي ماتو مونږ مجاهد یو ماتو ظالم بغرور سرونه مونږ هغه نیو چې ازار اخلو زړګي ماتو د شهادت جام پسې داسې تږي تږي ګرځو چې دغه تندې ماتو پسې تندي ماتو د جنکو په شان په کور او په ګودر کې نمرو په سنگرونو کې چینار چینار ځواني ماتو په سنگرونو کې چینار چینار ځواني ماتو ګرانو ملګرو زه به تاسو ته خپل یو څو شعرونه ویم چې او دا د پرنسپل صاحب ته ډالۍ چې د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی په خټه کې خمبیر دی د یوسف علیه السلام دی ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې محکوم دلته غلام دی هم حاکم دلته غلام دی یا خدایا دغه ښکلی نور زما په شان ازار کا یا خدایا ستا په در کې یو سرتور یم بل ماښام دی ما هم په ما مین خلق زورلی دی لالیا ما هم په ما مین خلق زورلی دی لالیا دا ستا جور او ستم دا هغه خلکو انتقام دی څوک وایي د سجاد دا شاعري د ټکې نه ده څوک وایي د سجاد په شاعرۍ هو حق تمام دی د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی په خټه کې خمبیر دی د یوسف علیه السلام دی او دې ظلمو ته یو څو شعرونه ویم چې د زلفو تار د کونټې شوی دی د خال د پاسه لکه چې مار منجیله شوی وي د لال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېدې د بلال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېدې د بلال د پاسه او زما یقین دی دا ضلع هم پښتونخوا کې راځي زما یقین دی دا ضلع هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه زما یقین دی دا ضلع هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه راځه راځه چې د بڼ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه او جي ما ستا د تګ نه پس چېرته خندلي نه دي او جي ما ستا د تګ نه پس چېرته خندلي نه دي او جي د دې خبرې کېږي به څه کال د پاسه زه پرې رقیب سېزمه دا به د احسان وي په ما سجادوتي له نامه ګل که د رومال د پاسه سجادوتي له نامه ګل که د رومال د پاسه دوه شعره ویم چې وینه غواړې سر غواړې که زړه غواړې وینه غواړې سر غواړې که زړه غواړې وایه که نه یاره ما نه څه غواړې
خپلو نه د مینې تمه داسې ده چا نه کربلا کې چې اوبه غواړې. ګرانو ملګرو د اخري ټپیزه ویب او دا جمعیت یو ملګري ما ته دا فرمایش راولېږه دا م ویمه ټپیزه داسې ده چې مو بندیز پتله راتلی شي جانانه وایه دا به څه شي خوند به مو ورک د ژوندانه شي او کیدی شي بیا دیدنو نه شي پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړمه. ګرانو ملګرو دلته چونکې د جمعیت ملګري هم دي چې ته په سوشل میډیا باندې به یې لیدلي نو ما ته یې وی چې غوره دي کې مونږ هم ناست یو مونږ ته به یې وینو. هغه ټایم کې ما وخاندل نو لکه مې ځان سره دا ووې هغه ټایم کې ملګري ته جواب ونه کړه چې ستا فرمایش بېشکه چې ډېر مقدس فرمایش دی خو مونږ مسلمانان یو مونږ څه د بل مذهب خلک نه یو مونږ ستاسو نه یو تاسو زمونږ نه یې او دا دین زمونږ د شریکې دین دی. زه خو د هغه چا پیروکار یم کوم چې د شیخ الهند رحمت الله علیه ملګری و. زه خو د هغه چا پیروکار یم چې په مخ د ځمکه په لویو بزرګانو کې د دې بزرګ نوم راځي. نو زه تاسو ټولو ته د آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سلسله نسب شجره نسب د دغه فرمایش ملګري په فرمایش ویم دا ټوپی راله راکړه ملګري. زمونږ د پیغمبر نوم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ټول وای. زمونږ د پیغمبر د پلار نوم عبدالله د عبدالله د پلار نوم عبدالمطلب عبدالمطلب د پلار نوم هاشم هاشم د پلار نوم عبدالمناف عبدالمناف د پلار نوم قصوی قصوی د پلار نوم کلاب کلاب د پلار نوم مرہ مرہ د پلار نوم قاب قاب د پلار نوم لوی لوی د پلار نوم غالب غالب د پلار نوم فهر فهر د پلار نوم مالک مالک د پلار نوم نظر نظر د پلار نوم کنانا کنانا د پلار نوم خزیمه خزیمه د پلار نوم مدرکا مدرکا د پلار نوم الیاس الیاس د پلار نوم مزر مزر د پلار نوم نزار نزار د پلار نوم معد معد د پلار نوم عدنان عدنان د پلار نوم عود عود د پلار نوم حمیسع حمیسع د پلار نوم سلامان سلامان د پلار نوم اوس اوس د پلار نوم بوز بوز د پلار نوم قموال قموال د پلار نوم ابی ابی د پلار نوم عوام عوام د پلار نوم ناشد ناشد د پلار نوم خزان خزان د پلار نوم بلداس بلداس د پلار نوم یدلاف یدلاف د پلار نوم طابخ طابخ د پلار نوم جاهم جاهم د پلار نوم ناهش ناهش د پلار نوم ماهی ماهی د پلار نوم ایفی ایفی د پلار نوم ابقر ابقر د پلار نوم عبید عبید د پلار نوم الدعا الدعا د پلار نوم حمدان حمدان د پلار نوم سنبر سنبر د پلار نوم یسربی یسربی د پلار نوم یحزن یحزن د پلار نوم یلحن یلحن د پلار نوم ارعوا ارعوا د پلار نوم عیزی عیزی د پلار نوم زیشان زیشان د پلار نوم ایسر ایسر د پلار نوم اقناد اقناد د پلار نوم ایهام ایهام د پلار نوم مقصر مقصر د پلار نوم ناحس ناحس د پلار نوم زارح زارح د پلار نوم سمی سمی د پلار نوم مزی مزی د پلار نوم عوض عوض د پلار نوم احرام احرام د پلار نوم قیدار قیدار د پلار نوم اسماعیل علیہ السلام اسماعیل د پلار نوم ابراهیم علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام د پلار نوم آزر آزر د پلار نوم ناحور ناحور د پلار نوم سروج سروج د پلار نوم راو راو د پلار نوم فایج فایج د پلار نوم عابر عابر د پلار نوم ارفخشاد ارفخشاد د پلار نوم سام سام د پلار نوم نوح نوح د پلار نوم لامک لامک د پلار نوم متوشالخ متوشالخ د پلار نوم ادریس ادریس د پلار نوم یارد یارد د پلار نوم ملحل ایل ملحل ایل د پلار نوم قینان قینان د پلار نوم آنوش آنوش د پلار نوم شیس او شیس د پلار نوم حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام